السلام علیکم قدر منو کتون کو زیم سکندر حیات او ما سره دا هاغلی آر جے نور حکیم نور دی آر جے تے کٹ کی دا آر جے دا آر جے نور حکیم نور دی دا آر جے خاطر جان دے صحیح شو کنا السلام علیکم خیر دے تے بیت مخلے او دوڑ چے دے نو بس چا خبر انا سابرا سره میلاو شو نو بس د نور حکیم لال آواز هم ښکلی دی او د طاهر لالا خاطر جان لالا خو چې دی نو بس هغه خو واوا دی که نه بالکل داسې ده چې تاسو د آواز خبره وکړه نو په دې خبره باندې زمونږ هارون باچا لالا او کرن لالا ما سره اکثر وړاندې ما ته وایي لکه ته سوشل میډیا ته مخې ته نه راځه نو اکثر ما سره د دې دا مسلې خو بهرحال ملګري فرمایش وکړي چې دا بالکل اورېدونکو نور حکیم چې دی نو هغه نن سبا په سونو اف ایم کې دی او خاطر جان په وطن ریډیو باندې چې دی نن سبا پروګرامونه کې او ډېر زیات ډیمانډونه د دواړو را روان دي ویډیو ورسره وکړئ نو نن راغلی دي ریډیو پیغام ته صاحب چې یو څو ټپې وکړئ او بس په ښکلي ترنم کې داسې ترس کنه چې وجل وکړي د چا خبر دے ضرور مان لی دینا یا ما یارانا کلا کول گرانا یا سر تور ولاڑ ود خیرو دیری دما ما یارانا کلا کول گرانا خاون کگرانا یچ دشلی دلیلو پٹی نخلاس خلق دا موائے چیز خوشحال یاما او د ټپو سترا سر مکت گرانا یپ یو لپ در تپی تٹپی خدا چی خبر می خوجی دی گرانا وز سندر غاڑی تا پیر کل کڑے یما او تری مش پی سندر خونجی گرانا صبح مین چا بیار بیل لے وینا او د ټپو چترا سر مک د گرانا ما د سندرو سفاری لست لی دینا او جانا لگ لگ را نهیر می گرانا یا سوک زوانی مرچ پی لئی وخی غر کئی کھڑوان او بستے پزد زیبے پریدو گرانا دیر ٹپے دا سڑی غم سیوا کوینا دیر زیادہ مننا سر خاطر جان پروگرام دے نو ما نوٹ کو چھ سڑی بار ننا وقت دے نو دیر زیادہ مننا مو کوئی چھ یو گیٹ اپ پروگرام ہو کو اگر یو کہ چھر تمہیں نمویدہ چھ پروگرام دو گیرڈ انتا ہے بولا دیر زیادہ مننا اور ادن کو کتن کو انشاءاللہ بیا برازو سکندر حیات نور حکیم نوری او خاطر جان لور کی اجازت دا اللہ پامان مانا نہیں